بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه رب زدنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. نو دا وقد يقدم المصور بكل دا جدي بدې دینا چې کوم بحث کوي نو د دې بحث د حل کولو لپاره مصنف رحمت الله علیه د دې دغه د علم المنطق اصطلاحات په دې کې استعمال کړي دي. نو دا اصطلاحات منګه په تور د تمهید باندې وایو منګه چې کوم سوچ کړل دي لپاره او کوم خبره مونږ کړی دا نو پای کې منګه دا خلاصه او باسلی دا چې په دې سبق باندې پوهیدو مخکې ځان په شپږو خبرو باندې په کول پکړ دي. پای کې نمبر 1 خبره ده چې یو سلب عموم ده او یو عموم سلب ده. سلب عموم او عموم السلب. عموم السلب او دې د بل نوم وي شمول نفي او بل نوم چې دې ته ویل کېږي سلب کلی. دا ټول یو شی. نو ما تاسو ته پرون دا خبره شروع کړو او بیا موږ ټایم ختم شو چې لکه په عربی کې موږ دې کو چې په عربی کې اول مضاف وي بیا بس مضاف الیه وي او چې کله موږ ترجمه کوو نو اول موږ د مضاف الیه ترجمه کوو او بیا موږ د مضاف ترجمه کوو. چې دا خبره زموږ په ذهن کې وي نو بیا به موږ ته د دې عموم سلب او سلب عموم د دې معنی به موږ ته بیا اسانه. سلب عموم دلته نفي شمول او دلته وي نفي عن افراد. نو دلته کې د عموم سلب مطلب دا دی عموم سلب یعنی د سلب عموم او د سلب عموم مطلب دا دی د عموم نفي د عموم سلب کول. یو خدا دا سلب ویلېږي منفي کول. سلب څه ویلېږي منفي کول. نو عموم سلب څه ویلېږي یو څه سلب کول د محکوم علیه د ټولو افرادونه. یو څه د محکوم علیه په دې سلب کې عموم دی. دا سلب یو څه د محکوم علیه د ټولو افرادونه منفي کول دې ته ویل کېږي عموم السلب. پوه شو بنه معنی یو څه د محکوم علیه کو پیژنې کنه بچا باندې حکم لګیدلې دا د ټولو افرادونه دا حکم منفي کول دې ته څه ویل کېږي لګته لا شيء من الانسان بحجر. وې د انسان هیڅ یو څه یعنی هیڅ یو فرد انسانانو دا حجر ده. نو دلته ګوره دا عموم مثال ده د دې محکوم علیه د هر فرد نه دا حجر منفي کو. پوه شو به باندې او سلب عموم او نفي شمول دې ته ویل کېږي چې پای کې د ټولو افرادونه دا محکوم علیه د ټولو افراد نه منفي کوي بلکې د بعضو نه منفي کوي. لکه بعض الحيوان ليس بانسان نو ګوره دلته کې د دې حیوان د ټولو افرادو نه دا حکم منفي نه کو بلکې د بعضو نه منفي کو. پوه شو به معنی نو په عموم سلب کې دا سلب عمومي پکې یعنی دا نفي پکې عام وي او دا محکوم علیه دا هر فرد نه دا حکم منفي شوی. پوه شو به معنی د محکوم علیه د هر فرد نه او په سلب عموم کې یعنی په دې عموم کې سلب دا عموم ته منفي شوی یعنی عموم پکې نه د ټولو افرادو نه حکم نه منفي شوی بلکې د بعض افرادو نه حکم منفي شوی. دا یو خبره ده چې موږ سلب عموم او عموم سلب کې فرق وي. په سلب عموم او عموم سلب کې فرق دا برته چی په سلب کې او په عموم سلب او په سلب عموم کې څه فرق دی چې په عموم سلب کې د محکوم علیه د ټولو افرادو نه حکم منفي کوي او په سلب عموم کې د بعض افرادو. پوه شئ ښه. دویمه خبره قضیه ده. قضیه تعریف څه ته ویل کېږي قضیه په دې بدايه کې ورته جمله وي او په دا ورته قضیه په منطق کې قضیه دا هغه ويحتمل الصدق والكذب چې احتمال القضیه قول يحتمل الصدق والكذب چې دروغ او د رښتیا احتمال لري نو دې څه ویل کېږي قضیه. د رښتیا او د دروغ احتمال لري دې څه وایي قضیه. د قضیه اول دوه قسمونه دي یو قضیه شرطیه ده او یو قضیه چې نه حملیه ده. قضیه حملیه چې د دوه مفردونو نه جوړي
چې انحلال کېږي مفردین ته نو دې ته قضیه حملیه وي او شرطیه چې د دوو قضیو نه جوړي نو دې ته قضیه شرطیه وي هغه پوه شو به معنی لکه یم زید قائم دا قضیه حملیه ده دغه چې د دوو مفرداتو نه جوړه ده د دوو مفرداتو نه جوړه او که دوو قضیو نه جوړه نو بیا ورته څه ویل کېږي قضیه شرطیه د قضیه حملیه اولنی جزء موضوع وي او دویم جزء محمول وي د قضیه حملیه اولنی جزء او دویم جزء محمول وي نور به تاسو دا منطق بیا ځان زده کړی یا کدو زده کوي چې ځان زده کوي د شرطي نه موږ بس نه کوم خپل سبق ته راځو د قضیه حملیه څه ته ویل کېږي چې هغه چې انحلال کېږي دوه مفردات یا مطلب دا آسان الفاظو کې چې د دوه مفرداتو نه جوړي چې موضوع او محمول دواړه مفرد وي نو دې د قضیه حملیه وي او قضیه شرطیه څه ته وي چې د دوه قضیو نه جوړي د دوه قضیو نه جوړي دې د قضیه شرطیه وي پوه شو به معنی قضیه حملیه چې د دوه مفرد نه جوړ بیا د قضیه حملیه اولنی جزء موضوع وي او د قضیه حملیه دویم جزء محمول وي موضوع او محمول یو به جندل لکه کم څه ته چې بنا هو کې تاسو جمله ویلا نو هغه جملې ته دلته قضیه وي قضیه حمله ورته صحیح شولا بیا ال دغه چې کم تاسو کې لاولنی جزء مبتدا وي دلته ورته سوی موضوع او حل د تاسو خبر وی دلته ورته سوی محمول ورته وي هغه پوه شو به معنی د دې قضیه حملیه د دې اقسام دي او تقسیمات دي د قضیه حملیه یو تقسیم دار چې د دې قضیه حملیه دوه قسمونه دي یو د موجبه او بل د سالبه موجبه او بل سره سالبه موجبه دي د وجه بری کې حروف سلب پکې نه وي یعنی نفي او الفاظ پکې نه وي یعنی دا محمول د موضوع د پاره ثابت شوی محمول پکې د موضوع د پاره او سالبه څه ته وایي چې موضوع پکې د محمول لپاره نه وي ثابت شوی دا محمول د موضوع لپاره لکه موجبه مثال زمې زید قائم نو دلته دا قیام د زید لپاره ثابت ده کنه او د سالبی لپاره هم زید ليس بقائم زید ولال نه ده نو دلته دا محمول د موضوع نه څه شو منفي شو هغه پوه شو به معنی ها موجبه او سالبه به جندله وس بل خبره کو قضیه حملیه به اعتبار موضوع به اعتبار موضوع په څلور قسمه ده څو قسمه دي قضیه حملیه به اعتبار د موضوع سره په څو قسمه ده په څلور قسمه ده نمبر 1 شخصیه نمبر 2 طبعیه نمبر 3 مهمله او نمبر 4 محصوره دې محصوره د بل نوم وي مصوره او مهمله د بل نوم وي مرسله پوه شخصیه د بل نوم وي مخصوصه قضیه حملیه به اعتبار د موضوع په څو قسمه ده په څلور کم دي شخصیه طبيعيه مهمله محصوره قضیه شخصیه طبيعيه او مهمله او محصوره دا چا قسمونه دي د قضیه حملیه په اعتبار د موضوع یعنی دا موضوع نه ده دا نو د دې په اعتبار سره نو په دې کې وجه د حصر اسانه خبره ده چې دا موضوع به خالی نه د دوه حالونه یا به چې دا موضوع به جزئی وي آیا به سوي کلی به وي که جزئی و جو ډایرکټ وای دا مخصوص ده دا سره لکه زید قائم پوه شئ او کا دا موضوع د دې قضیه حمله کلی و نو بیا به خالی نه د دوه حالونه یا به دا کلی مراد وي به اعتبار ماهیت او هي حقیقت یو شی ده او یا به دا کلی مراد وي به اعتبار افراد سببي کچرتا موضوع په قضیه حملیه ګورځ وای د قضیه حملیه موضوع کلی وا نو دا به خالي دوه حل یا به اعتبار د ماهیت وي یعنی دغه نه به ماهیت مراد وي او یا به افراد مراد وي کا ماهیت مراد وو نو دې ته ویل کېږي قضیه طبيعيه صورت ویل کېږي لکه الانسان نوع نو دې معنی دا ده چې دا انسان په اعتبار د حقیقت سره دا یو نوع ده په اعتبار د افراد سره نو په اعتبار د افراد سره نو او کچرته دا موضوع دا کلی وا خو ماهیت مراد په ضمن د افرادو کې نو بیا به دوه حال نه خالی نه وي یا به بګه الفاظ وی یا به بګه نو یعنی مطلب افراد به بګه بیان شي مقدار د افرادو به بګه بیان شوی مقدار د افرادو به بګه سوي بیان شوی
کلن یا بعضن مطلب دا که په کل سره یا بس سره په بعض سره او یا به پکې نه وي یا به پکې افرادو نه وي یا به پکې افراد وي خو دغه به پکې نه وي مقدار به پکې نه بیان شي چې مقدار پکې نه وي کنه نو دې ته ویل کېږي مهمله سره دوی او کا افراد پکې بیان شي نو دې ته ویل کېږي محصوره مصوره سره دوی محصوره مصوره په دې باندې پوه شو تاسو لکه زمې كل انسان ما هو كل انسان حيوان او د دې لپاره مثال زمې الانسان في قصر واسال انسان في قصر ما هو نو بریږي دا بدل لګي چې لکه یو انسان په خساره کې کپتوري کلستی کا شلی کا کلی او وای كل انسان حيوان نو لګي به ما دا کل وي یا مې بعض الانسان ليس بحيوان نو بریږي ما بعض ولګو چې بعض پوه شو به معنی نو قضیه حملیه به اعتبار د موضوع څه کوي چې په دې کې صرف د موضوع موجوده ټکی دی په دې کې موجوده نو قضیه حملیه څه ته وایي چې د دوه مفرداتو له جوړي چې څنګه جوړي ګوره په دې کې چې یو ټکی تعالی نه درځي کنه نو دا په دې سبق باندې مو نه پويګا په دې سبق باندې نه پويګا نو بیا په کتاب باندې نه پويګا بیا به د خپل سر کزري دیوال راوځو مګنه نو تاسو بیا یو ته وګوره بل ته وګوره چې دا سره سو دا خو څه بل جواب کوي نو په دې خبره باندې خزان پوهږي مولا الاول خو موږ عمومي سلسله به دا ختم شو بیا الاول موږ د قضیه تعریف وکړو چې قضیه څه ته وایي د صدق او د کذب احتمال لري بیا د قضیه دوه قسمونه حملیه شرطیه چې د دوه مفردینو جوړي شرطیه چې د دوه نو شرطیه ما موږ ته کټکو ته چې موږ د سره باز نشته بیا قضیه حملیه د دې اولنی جزء موضوع وي دویم ته جزء سوی د قضیه یو تقسیم چې د حملیه یو موجبه یو سالبه موجبه دي چې حرف نفي پکې نه او سالبه چې حرف نفي پکې وي بیا موږ وی چې قضیه حملیه په اعتبار د موضوع سره نو موضوع څه دی د قضیه حملیه الاولنی جزء سوی موضوع نو په اعتبار د موضوع سره په شخصیات طبيعيه مهمله محصوره مې وجه د حصر پکې دا چې تعریفونه موږ د معلوم شي چې دا موضوع به خارجي یا به جزئي یا به کلی وي کا موضوع د قضیه حملیه جزئي وا نو دې ته ویل کېږي مخصوصه قضیه حملیه مخصوصه او شخصي ورته ویل کېږي زید قائم مثال له او که موضوع د دې کلی ونه بیا به خارجي نه حالنا یا به د دې موضوع چې نه د دې نه ماهیت مراد وي او یا به افراد مراد وي که ماهیت مراد وو نو له طبيعيه وي لکه الانسان نون او که افراد مراد وو نو یا به مقدار د افراد بیان شي یا به مقدار د افراد نه بیان شي کلن او بعضن که مقدار د افراد به بیان شي او کلن او بعضن نو دې ته ویل کېږي محصوره او مصوره او که نه بیان شي به نو دې ته ویل کېږي مهمله الګه پوه شو به معنی ها وز دا محصوره نه د دې سره زموږ کار دی محصوره څه ته وایي ګوره د دې تعریف شروع کوي چې قضیه محصوره څه ته وایي قضیه محصوره دي ته وایي چې دا قضیه حملیه موضوع نه مراد ماهیت وي او افراد داغه مراد څه دي مراد وي افراد ته مراد وي او د افرادو تعداد بیان شوی نو دې ته ویل کېږي قضیه حملیه محصوره څه ورته وایي قضیه حملیه محصوره نو د دې دا چې موږ کوو ترکیب دې څنګه به تعریف چې قضیه څه ته وایي چې پای کې د دروغ او د رښتیاو احتمال وي حملیه محصوره چې اولنې موضوع د موضوع نه مراد افراد وي خو دا افرادو تعداد بیان شوی مقدار بیان شوی کلن یا بعضن نو دې قضیه حملیه محصوره څلور قسم دي یو د موجبه کلیه او دویمه ده موجبه جزئیه او دریمه ده سالبه کلیه او څلورمه ده نو دا خو به تاسو ته کېږي چې درځي نه سم مثالونه به وایو موجبه کلیه څه ته وایي نو موجبه خو ما تاسو ته ویله چې بریږي نفي پکې نه وي او کلیه چې کل پکې ذکرې څه پکې ذکرې کل پکې ذکرې لکه ته کل نفس ذائقه الموت بل په قرآن مجید نه مثال وایي
ها كل من علیها فان. نو دلته ګوره دا محمول د موضوع د هر جز د لپاره ثابت دی کنه. موضوع د محمول د هر جز د لپاره څه ده پوه شئ. لکه نفس انسان دا یا ته کل انسان حیوانون په منطق کې دا مثالونه لیکي قرآن حدیث خو پکې نه وایي کل انسان حیوانون. نه هر فرد د انسان چې د سره حیوان موجب جزئیه څه ته ویل کېږي چې محمول د موضوع د بعضی افراد لپاره ثابت وي. د څه لپاره؟ د بعضی افراد لپاره ثابت وي. لکه ته بعض الانسان حیوان بعض الحيوان انسان بعض الحيوان نو ګوره دلته د حیوانیت ثابت کو د بعضی د انسان لپاره د بعض حیوانیت ثابت کو. لکه ته بعض حیوان انسان دی هر حیوان خو انسان نه دی کنه. که هر حیوان انسان نو بیا په لکه د نور ځناور او دا بګینو کنه پوهیږئ. او قرآن مجید د مثال ان بعض ظن اثم بعض ظن اثم یعنی هر ګمان خو ګناه نه دی خو بعض ګناهونه. نو دلته کې دا محمول د موضوع د بعض افراد لپاره ثابت شو. سالبه کلیه څه ته وایي چې محمول د موضوع نه منفي شوي د ټولو افرادونه منفي شوي. لکه دی لا شیء من الانسان بحجر لا شیء من الانسان یعنی هیڅ یو جز د انسان حجر نه دی. یاره پوه شو به دې معنی لا شیء من الانسان بحجر. او قرآن مجید کې ما انزل الله على بشر من شيء ما انزل الله على بشر من شيء چې نه نازل کړه الله پاک په هیڅ انسان باندې هیڅ یو شی نه. دا موجبه دا سالبه کلیه ده پوه شئ. او سالبه جزئیه څه ته ویل کېږي چې موضوع د بعض افرادو نه چې دا سوي. لکه ته بعض الحيوان ليس بناطق بعض الحيوان یا ته بعض الحيوان ليس بانسان. نو ګوره سالبه ولیدا چارفینه به بغیر راغله او جزئیه ولیدا بعض بغیر راغله. موجبه جزئیه ولیدا بعض الحيوان انسانون چې بعض بغیر راغله او جزئیه ولیدا دا موجبه ولیدا چارفینه په بغیشته. بیا دا موجبه کلیه په دې غویا لفظ د کلو راځي یا الف لام استغراقی راځي. لکه اوس ګوره د الحمدلله تاسو چې دې دا کوي کنه الحمدلله نه په دې کې موږ وایو الحمدلله په دې کې د منطق په لحاظ سره موږ دې ترجمه کوو. نو په الحمد کې کدا لا موږ دا الف لام استغراقی اخلو نو دا به موجبه کلیه وي څه وي. اګه په دې الحمدلله کې موږ دا الف لام عهدی اخلو الف لام ساخلو عهدی اخلو نو دا به موجبه جزئیه وي څه وي موجبه جزئیه. دا موجبه کلیه لپاره عام طور باندې دغه راځي کله راځي یا الف لام استغراقی راځي. دا موجبه جزئیه لپاره بعضو راځي. د سالبه کلیه لپاره لا شیء او لا واحد او دا راځي. او د جزئیه لپاره سالبه جزئیه لپاره بعضو وبګه راځي ایو وبګه دا لیس او دا راځي. هغه باندې باندې پوه شئ. ها دوه خبرې موږ وکړې. یو خو موږ د سلب عموم او د عموم سلب په اړه کې خبرې وکړلې پوه شئ. دوی موږ د قضیه تعریف وکړو په دویمه خبره کې موږ د قضیه تفصیل وکړو. نو اول د قضیه تعریف موږ وکړو بیا د قضیه دوه قسمونه حملیه او شرطیه. د حملیه تعریف وکړو او د شرطیه تعریف وکړو. بیا حملیه دا غیر اولنی جزء موضوع دویم تسوي محمول وي. او دویم تقسیم موږ د قضیه وکړو چې قضیه موجبه ده او سالبه ده موږ وکړو رسو په لکار راغی. او بیا قضیه حملیه به اعتبار د موضوع سره څلور قسمونه دي شخصیه طبعیه مهمله محصوره. وجه د عصر په کې دا چې موضوع به خالی نه وي یا به جزئی وي یا به کلی وي. که جزئی وا نو بیا به لګا زیاده محسوسه وي. که کلی وا نو یا به د ماهیت مراد یا به د افراد مراد وي. که ماهیت مراد دي ته تفعیه وي او که افراد مراد نو یا به کې مقدار د افراد بیان شوی یا به نه بیان شوی. که مقدار د افراد به کې بیان شوی کلان او بعضن نو محصوره ورته وي مصوره ورته وي. مصوره ورته کوي چې سور البلد نه ماخوذ ده او سور البلد هغه دیوال ته و چې دا علاقه د حفاظت لپاره غیر چپیره والا شوی نو دې ته هم دا سور لګیدلې دا کله د بعض او د دې دا سور ورته لګیدلې. او کچرته مقدار افراد او اعتبار د افراد او مقدار پکې نو دې ته مهمله او مرسله ویل کېږي. څور ته لګي مهمله او مرسله. بیا دا چې دا قضیه حملیه محصوره دا په څلور قسمه باندې ده. یعنی کوم چې محصوره ورته وایي مصوره ورته وایي یعنی چې سور بګه ذکر کړل شوی. سور مطلب څه دی یعنی کله او بعضو چې دا بګه راغلي چې کله او بعضو دا بګه راغلي دي ته مصوره وایي. موجبه کلیه موجبه جزئیه سالبه کلیه سالبه جزئیه.
لکه پوه شو به باندې دا ورته چی دا په خبرې موږ وکړلې اوس د قضیه حملیه د دې جنن دا بل تقسیم دی چې دا معدوله او غیر معدوله بیا معدوله الموضوع معدوله المحمول معدوله الطرفين دا ان شاء الله سبب بیا وایو ښه ته بری باندې پوه شوي دا به ګوره سبا ما ته داسې اورئ که نه لکه څنګه چې د خپل مور به نوم یاد دی انشاءالله چې دا درته نه یاد نو بیا به اخوا ګوره نه پوهېږئ غواړو شمه